پنځه دلایل په توحید ذکر کوي. خلقکم یو، والذین من قبلکم دعا، جعل لکم الارض فراشا درې، والسماء بنا سلور، وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. دا پنځم. او بیا به نتیجه د دلایلو ذکر کی. فلا تجعلوا لله اندادا، بے صدق د قرآن او صدق د رسول الله علیہ السلام، وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا سا، بكافر للتخويف معدت للكافرين، فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. أو أهل الإيمان ولولا بشارت، وبشر الذين آمنوا سرا. بيو شبها چيخا د رسول الله او د قران په صدق واردېدل داغه جواب به وکي. ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضا. به سلور نعمتونه، یو نعمت د نشنه مشته کړی، ولې د الله بندګي نه کوئ؟ كيف تكفرون بالله. دویم نعمت، د دنیا ټول شینه می ستاسو فائدہ کې وګرځول. هو الذی خلق لکم ما فی الارض جميعا. دریم نعمت، نکمه لدلا معزز په خلیفہ می کو، او به ملائکه تویل سجده او ته وکي. او سلورم نعمت، ستاسی دنیکنه یو خطایی شوی و چه آدم علیه السلام و اللہ و ایما پی بی احسان وکا توبه میو لقبول کرا. داده دی باب حاصل او خلاصه دا دعوه دا توحید پنځه دلایل، نتیجه صدق دا رسول او دا قرآن، تخویف اخروی او بشارت، جواب دا شبهی چه پا قرآن او پا صدق دا رسول الله باندې وارده وا، سلور نعمتونا دا اثبات دا توحید دا پارا، د نشنه مې شته کړی، د دنیا څیزونه مې له فایده کې وګرځول، نیکه مې له ملایکو کې معزز کړ، لږه خطایي کې شوې وه نو د هغې معافي مې ورته وکړه. دا د دې باب خلاصه ده. یا ایها الناس، د دې خطاب د مخکې سره به ته مناسبت یو ربط صاحب د اللباب ذکر کوي چې مخکې الله درې ډلې ذکر کړې، مؤمنان، کافران، منافقان. نو اوس رب العالمین د درې واړو ډلو له دعوت ورکوي د الله بندګۍ ته. درې ډلو راشئ، د رب بندګي وکئ. دویم ربط تفسیر قاسمی لیکلی دی چې مخکې الله د قرآن عظمت بیان کړ، او بیا یې ویلی چې د قرآن باره کې خلک درې ډلې شوي دي. نو اوس رب العالمین د قرآن کریم هغه مقصد ذکر کوي چې هغه دعوت د مخلوق دی د الله بندګۍ ته. یا ایها الناس اعبدوا ربکم.
یا مخ کې ربط دا او منافقان ذکر شو نو وصل الله علت ذکر کوي چې دې منافقانو کې ولی منافقت راغلی دی وایي ځکه دی د الله بندګي پرېښې ده نو که دی چېرته د رب العالمین بندګي وکړه نو د دوی نه به دا منافقت بالکل ختم شي او دې آیات کې دعوت دې د الله بندګۍ ته په دوه طریقو یو به اقامت البراهین چې الله دلیلونه ذکر کړي دي دویم و بملاطفه جمیله او ډېر په نرم طریقه باندې الله دعوت ذکر کوي بالبراهین یو او بل بملاطفه جمیله په ښه نرمه لهجه باندې الله دیل دعوت ورکوي ګوره څومره تاکیدي خبره ده یا حرف ندای راوړې ده قریب او بعید دواړو له شي راتللی نو مخلوق توجه کوي د الله بندګۍ ته ایو یې راوړی دی دا وسیله د ندا ده ها تنبیه راوړې ده دا هم یو قسم له شی دی تاکید دی الناس معرب بالله راوړی دی او خطاب عام راوړی دی یا ایها الناس اے د ټولې دنیا خلکا دلته یو قرآنی فائده یاد کوي هغه دا دی چې قرآن په اصطلاح باندې دی ته خطاب عامه وایي څه شی ورته وایي خطاب عامه ورته وایي دا حکم اگر که انسانانو تم دی خدا حکم پیرانو تم شامل دی او دلیل په دې باندې د قرآن کریم ګڼ آیاتونه دي لکه الله قرآن کې سړو ته حکم کوي نو ښځو ته هم شاملي که نه نو انسانانو ته هم حکم دی نو دا چا ته هم شامل دی پیرانو ته هم دی آیات د سورة رحمان کې دلیل دی سنفرغ لکم ایها الثقلان وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون دا حکم پیرانو انسانانو ټولو ته دی قرآن کریم کې به داسې نه ده چې هغه په خطاب عامی تقریبا شل کرت قرآن دا ندا ذکر کړی ده دی آیات کې دی د سورې بقرې یو سل اته شپېته کې بیا یا ایها الناس نسا کې درې ځای دی اول آیات یو سل اویا او یو سل څلور اویا 170 او 174 سوره اعراف یو سل اته پنځوس کې بیا یا ایها الناس یونس کې څلور ځای دی دریش و پنځوس یو سل څلور او یو سل اته سوره حج کې څلور ځای دی اول آیات پنځم آیات یو کم پنځوستم او درې اویا کې سوره نمل شپاړسم آیات کې یا ایها الناس عام خطاب دی لقمان در شایات کم دے فاتر کے درے سے دے سورہ فاتر کے درے مایا تو پنجم آیا تو رس سبے آیا بل کے دے سورہ حجرات کم دی اور لسم آیات کے دے یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی شل سے قرآن کے یا ایھا الناس خطاب راغلے دے یا ایها الذین آمنو دغه ته خطاب خاصه وی او دغه ته خطاب عامه وی لس کم سل زی قرآن کې یا ایها الذین آمنو دی او شل کرتی یا ایها الناس دی د دې باره کې امام ابن جوزی زاد المسیر کې وی وی دا یا ایها الناس دی کې وی څلور قول دي د علماو یو قول دا دی چې دا قول دا خطاب صرف یهودو ته دی چاته دی یهودو ته دی
دویم قول دا دے چې دا خطاب یهود و منافقان دوڑو تا دے دریم قول دا دے چې دا خطاب عام مشرکان دا دنیا تا دے سلورم قول دا عقبا و دا حسن نا نقل دے چه یا ایوها الناس سا خطاب مکی والا اوتای او یا ایوها الذین آمنو سا خطاب چاہتای مدینی والا تا و دا قول ضعیب دے ددری وجونا یو دا دے چه دا روایت امام ابن کثیر وی سند بالکل معلوم ندے دویم و جدادا چه سورت بقرا سورت نیسا و سورت حجرات دا اتفاقاً مدنی سورتو ندی و دا سی خطاب پکر آغل دی درم و جدادا چه کده دی سند ثابت مشی نبیاتی که تاویل پده سره چه خطاب دا دعوت دا توحید اول مکی والاو تاو او بیا روست سو والاو مدینی والاو تا خراجخ قول داره چه دا خطاب عامه ده طول خلقو تا پا وقت نزول دا قرآن که یا روست دا دینا چه سمره انسانان رازی نو طولو تا دا حکم ده یا ایوه الناس یا خلقا دا رب العالمین بندگی و کئی تفسیر قاسمی وی دا حکم کافت المکلفین طول مکلف تدا حکم دے امام قرطبی وی وی عام پی جمیع الناس دا طول خلق تعام دے یا ایوہ الناس اعبدو ربکم دا دعوة دا او قرآن کی امر پا عبادت بانی دیر سل را غلے دے دا اللہ بندگیو کئی دا عبادت لغوی استلاحی اقسام نور احکام اگر طول سورہ پاتحہ کی ویل شوی دکھا البت عبدالتا دمر خبر آیادا کئی چھ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہوی چھ کل عبادت پی القرآن پہوت توحید قرآن کے چھ سمرہ عبادت را غلے دے نو دا غی معنی دا توحید دا نو دا اعبدو ربکم معنی دا وحیدو ربکم یوازی بندگی وکی دا خبال رب یوازی دا خبال رب بندگی وکی امام قرطبی لکلی دی عبادت ستوی و عبارتن عن توحیده و التزام شرائع دینه دا اللہ توحید او دا شریعت دین پزان لازم اول دیتا وی توحید وی نو دی آیات کی دری قسم توحید تا علماء وی اشاره دا توحید دا الوهیت یو توحید دا اسماء و صفات و دعا او توحید دا تشریع دا دری قسم توحید تا دی آیات کی علماء وی اشاره دا امام بغوی خازن مدارک دیر طولو لکلی دی دا پلا تجالو للہ اندادا دا قرینه دا دیده چه دا عبدون توحید دا سم مراد دی دا الوهیت مراد دی دویم دا دیده چه مشرکین خو بالکل دا توحید نا خلاف نو توحید دا خالقیت منا توحید دا الوهیت نمنا بندگی وکی ربکم ستاسی دا رب تخصیص دا ربوبیت وکا دا سیونو ویلی چه اعبدو اللہ بلکی ویویل اعبدو ربکم دا سوجه دا علماء وی دای دیوجه نویلی چه دای لد دی دا اعبدو دا پارا بندگی وکی زکا اللہم تربیت کئی چوک چلی چا تربیت کئی نو دا غب بندگی کئی کنا
پیدا دی وجنه ویلی او دویم دا دی چې دا د عظمت د قران سملګی قران معنی ذکر قران کې ستاسو د رب تربیت ته تاسو دا الله تعالی تربیت کوي نو چې تربیت د الله کوي نو د دې الله خبرو مره کنا بس دا دعوه شو د رب العالمین بندگی وکړي الذي خلقكم دا په مقام د علت کې دی او دا لومبه دلیل دی د عبودو د فاره او دې ته صفت مزه وایي د رب رب څه کوي چې ستاسو خالق دی رب څه کوي ستاسو خالق دی او دا دلیل دی چې ټول مشرکان مني داغه پنیز باندې مسلمه خبره ده چې خالق څوک دی الله دلیل په آیات د سوره زخرف واتیا دی کله دې کافرونه تفوسو کې چې تاسو چا پیدا کړی وای نو هغه وای الله پیدا کړی و الله خالق مني یو دې نکته ته اشاره ده چې دا خلق کوم دلیل مخکې کو زکدا د ټوله دنیا خلق مني چې الله صدې خالق دی دویم لفظ د خلقکم کې اشاره ده د خبره ته چې خلقت اصل دی د ټولو نعمتونو الهیو د الله چې څونه نعمتونه دي نو پیدایش د ټولو نعمتونو سرچینه ده که انسان پیدا نه وي نو څه به خوړلی وي څه به څکلی وي او څه به استعمال کړی وي هیڅ هم نشو کولی خلقکم د دې وجه نه ویو چې دا اصل دی د ټولو نعمتونو الهیو امام قرطبی وی وی رب العالمین په دې ټولو صفتونو کې دا د خلقت صفت خاص کولی عربم په دې باندې اقرار کوو چې الله زمون خالق دی نو الله دا دلیل ذکر کو حجتا علیهم چې دا دای باندې یو حجت قائم شي چې مشرکانو اگر رب چې تاسو خالق وي وي نو دغه رب بندگی وکړي بیا وي وي خلقت کې اصل کې دوه سيزونه وي یو پکې اندازه لګولي تقدیر چې وته وي او دویم پکې انشاء او اختراعي یو شی پیدا کول تقدیر او اندازه یو او اختراع او ایجاد دا ټول خلقت کی نو معنا وکي خلقکم تاسو پیدا کړی وای به دل د جون او د مرګ یو اندازه مقرر کړی دا عرب کی خلقت ستوي ایجاد شی من الادم الى الوجود شی چې د ادم نه وجود تراشي نو ته خلقت وایي قران کریم کې به لفظ د خلقت و طریقو باندې مستعمل شوه دي یو د خلقت ایجاد او پیدایش ته وایي دې صورت کې آیات نه حدیث کوم دا معنی مستعمل د خلقت ایجاد ته وایي نه حدیث شب نمبر آیات کې دا معنی الله مستعمل کړی دا چې خلقت څه ته وایي ایجاد ته یو کم څلوېښتم نمبر آیات کې دا معنی الله رب العالمین مستعمل کړی دا اے بنی اسرائیلو خطابات چې صلی الله ذکر کوي نو هغه کې دا دی چې خلقه په معنا د اوجد سره الله رب العالمین ستاسو ایجاد کړی دی او رب العالمین پیدا کړی وای نو چې کله الله پیدا کړی او ایجاد یې لدرکو نو دغه ته الله خلقت ویلی
دویم دا د خلقت حصے او برخې ته وایي. دا لومبۍ معنی هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، دغه آیات کې مراد ده. دویمه معنی خلقت حصې ته وایي، سورۃ بقره یو سل دویم کې براشي، ما له فی الآخرة من خلاق. هلته خلاق معنی رسو حساب نه وي. دریمه معنی الاعضاء المخلوقه، هغه اندامونه چې الله پیدا کړي هغې ته هم خلقت وایي. سورة یاسین اته شپېته کې دا معنی ده. دریمه معنی خلقت تصویر ته وایي، شکل جوړولو ته. آل عمران نه څلوېښت او مؤمنون څوارلس کې انی اخلق لکم من الطین کایات الطیر، قرآن چې دي هلته د اخلقو معنی تصویر شکل جوړوم. الله باندې دروغ ویل دیتم خلقت وایي، سوره عنکبوت ولس کې براشي، وتخلقون یبکن دروغ جوړوي. او خلقت دین ته وایي، سوره روم دیرشتم نساء او سنلسم کې یو معنا هلته د خلقت د څه شی دین. اوومه معنا خلقت مصدر په معنا د مفعول سا، سوره مؤمنون ولس کې راځي، وما كنا عن الخلق غافلين. هلته د خلق معنا د څه شی مخلوق. من الله وی د مخلوق نه خبر نیو. آیات ولس کې وما كنا عن الخلق غافلين، به خالق د الله صفت ده قران کې. پسغه د خالقون ساعته الله ذکر کړی دی، او پسغه د خلاق سره چې مبالغه معنی مراد د دوه ځای ذکر دی، او پسغه د احسن الخالقین سلام دوه ځای ذکر دی. الله خالق هم دی او رب العالمین خلاق هم دی، او الله رب العالمین احسن الخالقین هم دی. او قرآن کې به مستقل سورتونو کې الله نفی ذکر کړی دا چې مخلوق څه نشي پیدا کولی. اعراب کې برایشي، سورې نحل یویش کې برایشي، حج دریاویه کې برایشي، فرقان دریم کې برایشي، لقمان یولس، واقعانه پنځوس او تور پنځه دېرش کې نفی د خالقیت د مخلوق نه. امام الوسی لیکلی دي چې د بصره کې یو مدا پیدا شوی و، ابو عبدالله البصری به ورته ویو. دا د قاضي عبدالجبار استاد و، قاضي عبدالجبار نوم یې و، ابو عبدالله البصری. هغه دا یو مسله کړې وه چې د الله صفتونو کې خالق بنوي، ولې خلقت تقدیر ته وایي او دې کې فکر ته ضرورت دی. نو بیا به معنی دای چې الله فکرونه کوي د مخلوق. امام الوسی رد کوي، وایي دا څومره غلطه خبره وکړه. الله وایي هو الله الخالق البارئ المصور، او قرآن کې به تقریبا ګڼو صفتو سورتونو کې د الله د خالقیت صفت ذکر دی. الوسی وایي دا ډېره جاهلانه خبره کړې ده، او ډېره عجیبه ده دا چې هغه وایي چې الله ته به خالق نه وي. الله ځان ته خالق ویلې دی، او ابو عبدالله البصری وایي چې خالق به ورته نه وي. نو الوسی وایي چې موږ د ده ومنو، که د الله ومنو وایي الله به منو. والذین من قبلکم، دا دویم دلیل دی، او دا والذین عطف دی په ضمیر د مفعول د کوم باندې. دغه کوم چې کوم ضمیر دی چې دې ته ضمیر د مفعول وایي، دې
دی باندې آتب دے مانا دادا دا اللہ بندگی وکی زکا اللہ اغا خلق پیدا کردی دی چا استا سنمخ کی دی پلار دے اللہ پیدا کر نیک دے اللہ پیدا کر مشران اللہ پیدا کر تے پیدا کردی نو چا اللہ استام خالق دے و دا مشران و دیم خالق دے نو خود دا غی اللہ بندگی وکی علماء وی وی دا سنو کتا دا چا اللہ د مخکینو پیدایش ذکر کوي د کې څه فائدہ ده ویو فائدہ خو دې کې دا ده چې دا یې تیرا سوپونه کې چې موږ خو الله پیدا کړی خو کې دې شي زموږ مشران به بل چا پیدا کړی نو الله دا وهم ختم کړ مشران یې دل پیدا کړی دي امام ابن جریر وای د من قبلکم نه څوک مراد دی نیکونه او پلاران او آلیها او بوتان ابا اجداد آلیها او اسنام نو معنی به بدای انسان ته پیدا کړی پلار او نیکه هم دله پیدا کړ اده چا بندگی چې کیا غم دل الله پیدا کړی دی نو چې د ټولو خالق الله دی نو ولې دغه الله بندگی نه کوي امام الوسی لکھلی دی دے آیات دلان دے چھ دے یا یوحنا سکے اللہ دیر مہم خبر ذکر کئی اغدا دے اے انسانا دا اللہ بندگی کی کوشش کوا دا غیر اللہ بندگی مکوا زکا دا غیر اللہ دا اللہ مخلوق دے نو تم دا اللہ مخلوق ہے و غم دا اللہ مخلوق دے نو مخلوق والے دا مخلوق بندگی ہو کی خو هغه مخلوق چې د کوم الله بندگی کړی دا نو تم د الله بندگی وکا دا ولذین من قبلکم علما و دین نکتې ته دې کې اشاره ده لعلکم تتقون د دې لپاره چې د الله نه وېرېږئ لعلکم تتقون دا کارونه الله وکړه ته پیدا کړې مشران یې له پیدا کړو دا څه د پاره دا دې د پاره چې تاسو کې تقوا راشي لعلکم تتقون قران کې یو دا غې الفاظونه چې هغه کې لږ خلک ګډوډ شوي دي یو کلمه د لعل ده دلتا خلق اعتراض کئی اعتراض دادے چلا اللہ کی خمانہ در رجاو دتا مبرتائی لا اللہ کی معنی در سی دتا میو در رجا پرتائی نو بیا با معنی دائی چھے اللہ دا کارو نا وکڑ خود اللہ نا رجاو تما دادے خبری چمن کے تقوا پیدا کی لعلہ شک کے راضی رجا کے راضی اللہ بارہ کے خوب نہ شکونہ کے رجا بن کے بلکہ یقین بکے چد اللہ نے غواڑے ندی لعلہ سمانا دا مانا دا دے دا اللہ بندگی و کہیں کہ دے شی چتا سی کی تقوا راشی ندا تم رجا مانا خو دا اللہ بارہ کی صحیح نہ نو د دې به علما ډېر جوابونه کوي یو جوابدار چې دا رجا او تما په نسبت سم مخاطب ته د الله ته نه ده او معنا دا ده لعلکم تتقون على رجائکم التقوا چې تاسو رجا او تما کوي د تقوا او کله چې د دین نسبت الله ته وشي نو معالم التنزیل کې فرای بغوی وی چې عصا لعل حرفا ترجن دا د امید حرفونه دي خو هما من الله واجبن
الله ته چې کله نسبت وشي نو بیا به څه وي په معنا د فرض او واجب صحیح. نو دلته اوس معنا وکړئ لعلکم تتقون، دا تمه ده په نسبت سبندگانو ته، اے بندگانو دا عبادت د الله وکئ د دې دپاره چې تمه کوئ د الله نه چې تاسې کې به تقوا پیدا کړي. دا معنی نه ده کنې چې د الله شک دی او امید دی چې الله وایي، نه، دا معنی به نه کوي. دویم دا دی لعله کې تعلیلي معنی ده، او کلام الهي کې لعله په معنی د لامې کیس راځي، څه شي سره راځي، کیس سره راځي. نو معنی به دا وکړي اعبدوا ربکم، د الله بندګي وکړئ، لعلکم تتقون، لیکې تتقون، د دې لپاره چې تاسې متقین شئ. دا معنی امام طبري او قطرب نحوي ابن منظور دې ټولو ذکر کړی دا، چې د لعله معنی ده دلته په معنی د کیس سره دی، او معنی دا ده بندګي د الله وکړئ د دې دپاره چې تقوا درکې راشي. شک معنی مه کوه، لعله معنی کې دپاره د دې چې تاسې تقوا ځان کې پیدا کوي. نو که اوله معنی شي نو معنی به دا وي د الله بندګي وکړئ دسې حال کې، اے بندګي کوونکو چې امید ساتئ د تقوا. او که دویمه معنی شي نو معنی به دا وي لعلکم تتقون، لیکې تتقون، دې دپاره چې تقوا درکې راشي. بیا دلته درې قوله دي د علماو چې د لعله د څه پورې متعلق دی او متعلق غواړي که نه. نو یو قول دا دی چې دا متعلق دی په اعبدو پورې، او دا علت د هغې اعبدو دی. معنی به دا وي بندګي وکړئ د الله د دې دپاره چې تقوا درکې راشي. اعبدو لیکې تحصیل التقوا، بندگی وکړئ دې دپاره چې تقوا درکې راشي. دویم قول دا دی چې دا متعلق دی د خلقکم پورې. معنی به دا وي تاسې الله پیدا کړي وئ لعلکم تتقون، د تقوا دپاره که نه. الله ډوډۍ له نه پیدا کړی، اوبو له نه پیدا کړی، الله تقوا له پیدا کړی. او تقوا که حاصلې نو په څه کېږي؟ الله بندګۍ باندې. بیا به معنی دا وي خلقکم لعلکم تتقون، پیدا کړي وئ د دې دپاره. فائده د خلقت هم څه ده؟ تقوا حاصلول. دریمه معنی دا ده چې دا د دواړو دپاره علت او غایه ده، او دې کې هیڅ منافات نشته چې یو شی علت او غایه د دواړو وګرځي. نو معنی به دا وي د الله بندګي وکړئ چې تقوا درکې راشي، او الله پیدا کړي وئ د تقوا دپاره، د لعلکم تتقون د دواړو سلیقې ښه. او تتقون کې لغوی معنی مراد ده وقایه ته وایي. وقایه معنی ذریعه د نجات او د بچوالي. نو معنی دا ده لعلکم د دې دپاره تتقون چې ځان بچ کوي د الله د عذابونو نه. یا د تقوا نه شرعي تقوا مراد ده. نو دې کې بیا دې ته اشاره ده چې د الله په بندګۍ انسان کې څه راځي؟ تقوا راځي. لعلکم تتقون کې دې ته اشاره ده. عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ وایي لعلکم تتقون من الشرک، چې شرک نه بچ شئ. ضحاک معنی کوي لعلکم تتقون من نار جهنم. مجاهد معنی کوي لعلکم تتقون معنی لعلکم تطیعون الله ورسوله، شاید چې د الله او د رسول خبره ومنئ.
آیات کې حکم په عبادت وشو او دویو له دلیل ذکر کړل. یو ته دلیل د خلقت وی او دویم ته دلیل د خلقت د آبا او د اجداد وی او فائدې هم له ذکر کړل لعلکم تتقون. یا ایها الناس د ټولې دنیا خلکا اعبدوا ربکم یوازې بندگی وکړئ ستاسو رب هغه ذات خلقکم چې تاسو پیدا کړی وی والذین خلق پیدا کړی دي من قبلکم چې ستاسو نه مخکې دي لعلکم تتقون په داسې حال کې چې امید ساتئ د تقوا د الله یا د دې د پاره الله پیدا کړی چې تقوا ځان کې پیدا کړي تقوا په عبادت سره ځي.